بیا نبی علیہ السلام فرمایل چې کله دا جنتیان راشي او دوی کورونو ته خپلو ته راشي، نو د دې روایت مطابق معلومیږي چې دا به الله رب العزت مؤمنانو سړو ته اول وخت کې دا دیدار ورکړي، او دا به د دې دپاره ورکړي چې مؤمنانو ښځې او بیبیانې هغه هم په ددی په دې لیدو د الله باندې حیران شي، نو چې دی کورونو ته راشي نو دی به ډېر ښکلي وي، ښکلو کې به ښکلي وي، مؤمن به هسې هم الله ټول جنتیان به ښایسته وي، ښکلي به وي. حدیث کې راځي څنګه چې حسن د یوسف علیه السلام الله تعالی به ټولو له دغه حسن ورکړی، حسین به وي، جمیل به وي، د درېو دېرشو کالو په عمر کې به وي جنتیان ټول. داسې عمر دی چې د دې نه وړاندې عمر هم د دې په شان نه دی، د دې نه وروسته مو عمر هم د دې په شان نه دی. دا درې دېرش کاله عمر ډېر ښکلی ښایسته عمر دی. الله دې د درېو دېرشو کالو ځوانان او ټول ځوانان او زلمي هغه دې الله په شریعت روان کړي. نو نبی علیه السلام وفرمایل چې دی کله کورونو ته راشي نو دی به څه بل شان ځلیږي او ښایسته وي. نو بیبیانې به ورته ووایي چې ګورئ چې تلی خو هم ښایسته وي، خو چې دا راغلی نو دا حسن خو ګورئ مونږ ستاسو په جنت کې هم نه ولیدلی. دا ولې جنتیان ورته ووایي چې خبر نه یې، مونږ ته الله خپل ځان وښو، د الله په لیدو سره الله تعالی مونږ له دا حسن په انعکاس کې راکړه، دا ډېر ښایسته ځکه یو چې خپل رب مو ولیدو.